خارازو اوس په لاجیکل فنکشن بوایو د کی اف فنکشن د مونږ سره اینڈ دی اور دی ناٹ دی او ایکس او آر مونږ او تاسو په مایکروسافٹ ایکسل کې 99% دا فنکشن استعمالو 1% پکې دا نور استعمالېږي دا اف فنکشن دا کوم چې مالې کلی دي نه دا 99% دا استعمالېږي او دا یو چې کوم دی دا همداسې استعمالېږي دا ډېر زیات مهم دي ځکه هر کار موږ په همده باندې کوو کمپیوټر ته زموږ په خوښه باندې کار کوي کمپیوټر چې موږ ورته دا کار کوه ابرله کوي د اف مطلب دی که چېرته صحیح ده دا اف فنکشن موږ ته په دریو برخو تقسیم شوی دی ویلي که نه سمپل اف دی nested f دی compound f دی simple f هغه ته ویل کېږي چې یو شرط ولري او چې کله شرطونه دوه شي نو nested f چې کله دوه نو زیات شي نو بیا compound f لکه مثال زه لاړم ایکسل پروګرام ته ما دلته ولیکي چې فار ایگزامپل آی ډي نیم او دلته مې ولیکي چې ایج دا مونږ سره یو ټیبل دی مثال 1 2 3 4 5 ومیږي چې عثمان نور کمال احمد او مثال سجاد هر یو کس ایج معلوم دی 22 25 and 40 and 44 and 10 result مطلب یو جاب دی الته د خلکو اپلای وکړله خو هغه جاب ولا داسې یو رولز لګولي دي چې ځینې داسې کسان باید د شلو نه عمر کم نه وي ایج باید د شلو نه ښکته را نه شي باید ابا تخپل کور کې خپل ورته صحیح شو نو شرط داسې دی چې باید د شلو نه عمر زیات وي نو الې موږ د جواب ته څه کوو سلیکټ کوو به ورته او کني بس پرېږدو به نو ما ویل اف فنکشن موږ ډېر زیات کارو نو ما ولیکل اف که چېرته نو ما ته وایي لاجیکل ټیسټ راته راکړه څه شی دي زه چې دا خانه ته وګوره یو ځل که چېرته برابره وه یا زیاته وه دا علامه څه دپاره ورکوو زیاتوالی یعنی دا خانه به چې کې ګوري به دې کې چې څومره لیکل شوي وو هغه که چېرته برابر وو یا زیات وو د شلو نه نو کامه نو څه وایي وی ویلیو اف ټرو وي که چېرته داسې کارو شو نو څه وکړم یعنی مطلب که چېرته دا خانه د شلو سره برابره وه یا زیاته وه نو څه وکړم نو ما ورته ډبل کویټس کې ولیکل چې یو آر سلیکټ او بس بریکٹ بند کا او انٹر کا او دا یس کده کی نو ته وو چې یو ار سلیکټ او دا خلانه ډرای کا بس دا دو فالس دي ځکه چې دا دغه شان هم تاسو کولای شئ دې ته سمپل اف فنکشن وي خدا مونږ نه کارو بل یو فنکشن چې کوم دی مونږ سره هغې ته ویل کېږي nested f function اوس ګوره زه ته از equal to f که دا یو سل چې که چېرته دا سل برابر شو یا زیات شو less than 90 د شفټ سره وغه کې وګوره د مخامخ ټول بټن ښکاري د سره د شلو نه نو که ما داسې کار وکړه نو ته به ورته ولیکې چې یو آر سلیکټ ډبل کویټس به د بند کړه یعنې مطلب دا دی که چېرته دا سیل
د شلو برابر یا زیاتو نو ته به ورته څه لیکي چې یو آر سلیکټ کاما ورکه ویلیو اف فالس که چېرته داسې ونه شو نو څه وکړم نو ته ورته ولیکه چې یو آر ناٹ سلیکټن یا سوري یا ټرای اگین اینی هاو چار څه ورته لیکه ورته ولیکه بس ډبل کویټس به ته بند کړو دا قوس هم پسې بند کړه یعنې که چېرته د شلو برابر یا زیات وتي نو دا به ورته راځي او که چېرته د شلو نه ښکته نو ته لیکي به چې سوري صحیح شوه اینډ انټر بټن ووهه او دا یس که دغه شانتي او دا لاندې ډرای کې که نو اوس به فالس نه راځي سوري به ورته راځي دې ته څه ویلی کېږي nested f function ځکه دوه شرطونه پکې راغلل مخکې پکې یو دغه وکړه نه کنډیشن او علیده به په دې کې دواړه راغلل نو دا مونږ ډېر زیات استعمالو او کمپاوند f function مونږ ډېر استعمالو مثال زه دلته راړم ما ولیکي جیسے id name and marks یا لیکم سے percentage marks بولی کو marks and percentage and result دا نمونه شو مثال ټوټل نمبر چې وي ټوټلی دا مکمل د پکې 100 نمبر یې غسي ټوټل 10 سبجیکټ وو 1000 نمبر وي اور په زرو کې 200 واخستې 900 نمبر د 600 د 800 د 300 او د 300 یاد وړي 800 is equal to obtain marks ضرب سل تقسیم پر ټوټل مارکس دا څه وګڼه فارمولا خو ټوټل خو دلته شته نه اوس مجبوري چې په لاس ورته ولیکو چې زر انټر نو دا لاندې ډرای کې کدا سي نو هر یو کس څو شو فیصدي راووتل اوس وېما هغه کسان چې د 50 تر نمبر جګیري هغه ته دی ولیکل چې پاس فیصدي او چې کله 50 نه فیصدي کته نو هغه ته څه ولیکي فعل is equal to f که چرته دا یو سیل برابر شو یا زیات شو د 50 نه نو کامه ته کار وو کې د ته ولیکي چې پاس ډبل کوټس به ته بندوي کامه که چرته د څه ونه شو بیا وته ولیکي چې فعل and enter دا لاندې ډرایګ کا 1 by 1 ته وسو شي په خپل به درکې دا پاس دی او دا فعل دی کوئی شو یا نه زم دا پښتو کې وته ولې نه لیکو کامیاب ناکام is equal to f دا یو سل کې چرته برابر شو یا زیات شو د 50 نه نو کامه د کار وو کې ډبل کوټس مې شروع کو او لاړه مدلته مې انګلیش په ځای مې ته پښتو واغستل او دوی کې چې کامیاب اور به ته مې څنګه دا جو مې ته انګلیش ته کړه یو ځل به ته ډبل کوټس مې دا بن کامه ډبل کوټس بیا ورکا بیل اټ انګلیش ژبه کا پښتو کا او دوی کې چې ناکام وی کامیاب ځکه نمبر یې د فیصدي 5 دا نو هم پښتو کې هم کولای شي او هم انګلیش کې هم کولای شي دغه د څه ویل کېږي کمپاوند اف دغه nested f فنکشن ورته ویل کېږي دا اوس nested دغه په معنا څه simple f nested f compound f simple f کې یو شرط کنه nested کې څه شو دا دو شو اوس دې په کوم compound راځي هغه کې مختلف موږ دوه درې فنکشن نورې کار وغیرہ سره راځي باندې دی ویل دا nested شو مثال یا ډېر زیات ځایونو کې کار اولې کېږي دا صحیح ده ار کار تاسو په دې باندې تاسو کولای شئ مثال یو ځکه موږ کار کوو دا به زما خپل کنټرول سی کاپی اور دلته مې راوړ پیسټ مې کو دلته به کوم چې پوسټ کوم چې ډاکټر انجینیر and then doctor and then cook and then doctor and then salary and bonus
دین ټوټل دا مې ورته واخیستل. اوس ته وګوره د هر کس خپل خپل سیلري معلومه ده. اوس هم هغه کسانو ته تنخواه ورکړه چې ډاکټران دي. تا ته یو کس وایي چې راشه صرف ډاکټر ته به څه وکړي 500 روپۍ ولیکه ورکوله نور ته یې مه ورکوه. نو څه وکړم؟ اف هغه کسانو ته 500 روپۍ د بونس کې ولیکه چې هغه ډاکټران دي. څه وکړم؟ څه شی وکړم؟ کوم ځای انتخاب کړم؟ داسې ها بیا is equal to f. دا یو سیل کچرته برابر شو د چا سره ډبل کوټس کې متولی کل چې ډاکټر سره یعنی کچرته دی خانه کې ډاکټر لیکل شوی نو سو کی کاما هم د شکارو کده ته ولیکا 500 کنو بیا سو کا صفر ورته ولیکا انټر یې کړه کی نو 500 وته ولیکل ځکه چې ډاکټر دی تا لاندې ډریک په خپل ته بدلېږي دا زیرو دی بدلېږي نو خالی ولې نه ورکې نو باید چې خالی شي داغه د پرسو کا is equal to f. دا یو سلو ګره کچرته برابر شو د ډاکټر سره نو کاما د شکارو کا 500 ته ولیکا او کچرته د سينو نو بیا څه کا ډبل کوټس دا خالی معنا ورکې دلته انټر وګوره اوس دا لاندې ډریګ کړي کونجنا او لاندې ډریګ کا بس بل فنکشن ودی اف کیو کاروم به تاسو خپل پته لګي ګوره تاسو مثال در کوم بس کوم دی اف نه به بل تاسو مثال ما ولیکل چې سه آی ډی نیم پوسټ and the salary. ګوره مثال دا زما یو ډیټابیس دی مونږ په دې کې کار کوو ایکسل کې زمونږ ځان ته جوړ کړی دی او کلم چې زه انټری کوم نو اول راسم لیکم 1 بیا لیکم احمد تاسو کوم کنه کوم او بیا راځي کوم پوسټ لیکم بیا سیلری لیکم زم چې نه د سې نه باید دغه آی ډی باید په خپل واخلي لکه هغه اکسس کې تاسو ویلو کنه سره آټو نمبر چې موږ واخست نو په خپل به جنریټ کوو لکه موږ ویل کې سه خان په خپل تل ون ولیکل شي که زم جان په خپل دوه لیکل شي که زم شي کمال په خپل درې ولیکل شي داس په خپل وشي داس که 1 2 3 زما د پاراګرام شي نو ام دی اف فنکشن د بوس موږ کار اخلو دا اصل غټ کوم تاسو فنکشن ښکار شي په دې سره کې به ودرې کې از ایکوال ټو اف سمې وکړل is equal to f زه د سم f کچرته دا یو سیل دا نیم سیل کچرته برابر شو د خالی سره یعنی مطلب دا لري کدي خانه کې سنو لیکل شي ته شو نو کامه د شکار بکې چې دا کومه خانه کې زه ولاړم بایدام خالی وي خبر دي کمپیوټر صاحب اوس کې وکنه هم کچره دا سیل خالی وو نو بایدام خالی وي کامه ورکا خکه چر دا خالی نه نو سو کوم زه تاسو دې کې یو لیکا یو پکې ولیکا انټر کا اوس ګور څه خو نشته دا خالی دي دام خالی دي خو زه چې هر څه پکې ولیکم الته به یو لیکل کیږي کله دا به تخالی کم هغه واپس به خالی کیږي یو فنکشن می دا وکړو دی بیا ورته ګور از ایکوال ټو اف که دا سل چرتا برابر شو د خالی سره نو کامه د شکارو که دا هم خالی وي کامه کچر دا خالی نو نو به دې برنې خانه سره جمع کا یو نو بره خانه کې سودی اولان یا یو څه جمع سوګي نو لاندې خانه کې دوکي کنه دوکيږي چې کله دا انټر کما اولان دې خوای ډریګ کم نو دې خانه کې بسولي کل شي لاندې به یو جمع سو شي درې په دې کې درې یو څه جمع کسلور په خپل به یو اضافه کیږي با او د دوه فارمولې بلګوي دا دوه فارمولې اوس ګور لیکم چې فار ایگزامپل سجاد نور کمال په خپل به جنریټ کیږي واسه او ای دلته یو مشکل دی اوس په دې کې چې موږ سره مشکل پکې دی هغه مشکل
څنګه مشکل دی یو کس دا کمال انټری فیل حل لري کا سبای په کو اوس لري کا او دا څنګه تعالی لري کا اتوماتیک غلاندې چې څومره د ټول ایرر دا مشکل پدې کې شته نو د دې حالولو د پاره موږ پرون یو فنکشن ویلو رو فنکشن او کالم فنکشن کالم می تکارولو کنه چې دی خو لوکاو کې ډریک 1 2 3 خبر لیکل هغه به تاسو کارو هغه رو فنکشن دیږي اوس کارو صحیح ده چې دا مشکل څه شي دی نه ختم شي حل شي زموږ د بار نو زه تم اول خو تاسو ته بیا یو ځل د رو فنکشن څه کار دی از ایکوال ټو رو زه تم چې دا سوم نمبر رو د انټری کا نو ماته چې سلور دیرش نو چې کله د لاندې ډریکو منو 15 دیرش پک دیرش و دیرش په خپل راځي که به نه راځي او که زه ورته ونو از ایکوال ټو رو او زه ورته ولیکم چې A1 د کومې خانې نوم دی کومه دی اوله رو ده د دې نوم دی A1 نو چې کله دا A1 لاندې یو دی کنه لاندې ډریک ما نو A2 کې کني کې نو 2 3 په خپل د سره راځي نو زه به د شکارو کما زه تم چې از ایکوال ټو F که چرته دا یو سل برابر شو د خالی سره نو کامه شکارو که چې دام خالی کا او کني خالی نو به رو A1 نو A1 رو څه مطلب دی A1 چې یو راځي لاندې رقم څو بشي لاندې کې 3 سره په خپل راځي نو انټر کنو بلې فارمولې د ضرورت تم نشته چې دوباره بیا ولګي ام دغه لاندې ډریک کا اوس ورته ګوره ما سه یو کس مثال لیکل کوا مثال دا یو تلری کځي کې ها هغه مشکل ایرر ته ختم شو نه به خالی کیږي کنه نو به دالان دامه بس خالی کیږي زم چې نه دا خپل زی پاتې شي کاینده پر ټیکس ولیکم دا سره شو سره نو په دې خاطر موږ څه کوو دا اف فنکشن کارو دي کی نو موږ سمپل اف او nested اف باندې کارو کو کمپاوند اف بچ دا نور اوسه وې دا کمپاوند اف کې به راځي ته ما صحیح ده